او اوس زه خپل ډېر ګران محترم فیض المحمود فیض صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل مختصر تاثرات د سر صاحب په هکله بیان کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. صلی الله تعالی علی حبیبه محمد وآله وسلم. صلی الله تعالی علی حبیبه محمد وآله وسلم. دا اثر صاحب خو یقیني چې نن دوباره د هغې هغه هم داسې لکه زړه ته تازه شو لکه څنګه چې زموږ نه جدا شوی و. خبر له چې رالمه نو یقیني چې ما ته هم هغه درد محسوس شو چې کله دی په اولني ځل زموږ نه جدا شوی. ما خو تحریري څه نه دي کړي خو یو دوه خاطرې به لکه د موقع مناسبت سره او د هغه زوړ وخت د زړې زمانې او دوه خاطرې به سره شریکې کوم. اولنۍ خاطره خو دا چې کله دی لکه نوي شعر و شاعرۍ ته راتله امید صاحب نوي چې شعر و شاعرۍ ته راتله نو عمر کې خو دوی زموږ نه لکه ډېر مشرانو زموږ د پلار په همزولتیا کې وو خو لکه په دې شاعرۍ کې د ډېرې قصې نورې کړي دي. یو ځای بل ځای نوکرۍ او جیلونه په بنګال کې په قید کې په انډیا کې او ډېرې قصې پې تېرې شوي دي خو دومره د زړه نه ژوندی و چې بیا کله دلته رالی نو دې طرف ته چې کوم دی پام ډېر و دی شعر و شاعرۍ ته او شاعرانو سره ګرځېده نو چې کله دې دا شاعري نوې نوې کوله نو نوم به یې نه اخلم او د چا نه ردیف قافیه دغه کړي زده کړي چا ورته ویلي نو هغه ردیف قافیه چې کوم دی ورته لکه بدل ویلي الټی ورته ویلي. زما سره یو ملګری اوسېدو ډاکټر جمیل الرحمن چې هغه د عربۍ کې پی ایچ ډي کړې وه خو د پښتو لکه هغه داسې آل راونډر و لکه هغه په هر یو څیز باندې پوهېدو ډېر ښه قابل سړی و. نو ما ورته چې په غوږ کې ویل ډاکټر صاحب مې دا اثر صاحب دا ردیف قافیه خو الټه نه بیانوي مونږ هم داسې لږ ډېر زیاته عبور نه و که نه نوې نوې شاعري وه. نو هغه ته چې ما ووي هاو که نه هلکه وې دا چا ښول هغه چې نه اثر صاحب دا ردیف دی او دا قافیه ده که نه هغه یې الټه بیانوله. یو خاطره خو یې دا ده او بله دا چې داسې وخت و چې په لکه زمونږ په کلي کې خصوصا لکه ټیکټر به نه راتلو او غوایانو په قلبو باندې به یوې کېدی نو ما په خپله باندې قلبه تړلې وه یوه مې کوله او ځان ته مې تخم کرلی تخم مې کرلی و یوه مې کوله نو اثر صاحب رالی او الماس خان خلیل وسره الماس خان خلیل وسره و رالی نو ما قلبه ودروله میلمه ورسره دی او د الماس خان خلیل خو موږ په دغه لیدو په ټي وي او په ریډیو وغیره خو لکه داسې ملاقات ورسره زموږ نه و شوی نو چې کله ما ولیدو نو مې چېرې دا خو سره میلمه دی ما قلبه ودروله او رالم ول خواله کېناستم ورسره نو بیا مې ورته وویل چې ښه اثر صاحب اوس داسې کوم چې دا قلبه زه پرېږدم وایي نه پرېږده الماس خلیل ته هم چې کوم دی کنځل وکړه وایي دغه راوړه سخسورې راوړه ته یې وکړه موږ به سره چې کوم دی دا وټونه ګوټونه چې کوم دی موږ سره دا و چې تا پټی ختم کړو بیا به ځو یقین وکړئ هغه پټی چې کوم دی لکه ما قلبه باندې واړو او د هغې نه پس هم قلبه پرېښوده او زما سره کلي ته لاړه نو ډېر ښکلی وخت ورسره تېر شوی او زموږ د پلار په عمر کې و خو زموږ سره ناسته پاسته داسې شوی و لکه د دوه همزولو او ډېر لکه ښکلی مزدار وخت هم تېر کړی دی. الله دې وله درجې دې خدای بلندې کړي ځکه چې هغه د زړه نه پاک و او ډېرې غذاګانې کړې وي او زما د امید دی چې به انشاءالله الله بخلي او دعا به هم کوو چې الله ورته هغه زندګي اسانه کړي الله دې په خپل فضل و کرم وکړي.